السلام علیکم. دیو مرګري کمنټ کړل چې ډاکټر صاحب د خراټو سهال شتي نو مخکې مونږ یو ویډیو کړو په سٹارټر کټ باندې. دا سٹارټر کټ کم چې پار فارمیسي کې ملاويږي سیدا خپه اسانه باندې د لګولو طریقه دي سو چې په دې کې دا سټریپونه راځي یو به سیټ ولګي بل سیټ ولګي سیدا او بیا چې د دې سر چې دا دغه راځي میګنیټ نو دا په دې سره پوز تاړم کې صحیح شون دا چې د راکاږي خبا قاعده سیدا ان شاء الله دې سره کافی اده پوری چې د خراټو د مسله شي او بل خبره چې وجوهات او پوره ډیټیل باندې موږ ویډیو کړل هغه تاسو ګورئ ان شاء الله په بشي په دین الله چې تاسو څه قسم کوښتنی تاسو موږ ته میسج کولای شئ. السلام علیکم.